نظم دی وړوکی نظم دی خدای چې پښتون دې پیدا کړی احسان منم خدای چې پښتون دې پیدا کړی احسان منم زه په باچا خان مین یم زه به ایمل خان منم او زه پښتون زلمی یم په خپله پښتو ننګ کوم زه پښتون زلمی یم په خپله پښتو ننګ کوم ستاسو خپله خوښه ده خو زه فخر افغان منم سهار صاحب ته ستړي مه شوئ پروګرام ته پر راتګ زه باچا خان او ولی خان منم ایمل منمه زه باچا خان او ولی خان منم ایمل منمه زه یې نیمګړی نه پوره یې سل په سل منمه او زه په چل ول دوکه فریب او ټګۍ نه پوهېږم زه هغه نه یم زه هغه نه یم چې نن یو او سبا بل منمه څوک چې د بل په اشارو باندې ټوپونه وهي څوک چې د بل په اشارو باندې ټوپونه وهي هغه سړی د زر تر زره له دې ښاره وځي او چې بابا نه مني او ځان په پښتنو کې شماري هغه سړی د بیا زمونږ د قطار وځي مننه نه بوټان او نه سپلی غواړي صاحبه نه بوټان او نه سپلی غواړي صاحبه خلک وږي دي ډوډۍ غواړي صاحبه او په دې خاوره بې له شره بغیر څه دي په دې خاوره بې له شره بغیر څه دي ستا نه خیر د زندګۍ غواړي صاحبه او نن سبا کې خودکشۍ لره تیار دي دوی خو ګیس غواړي بجلۍ غواړي صاحبه چې ګیس زما بجلي زما او زمرود زما دي په دې شتمنه خاوره داسې خوارزار ولې یم چې ګیس زما بجلي زما او زمرود زما دي نو په دې شتمنه خاوره داسې خوارزار ولې یم تا سره هېڅ نشته زما په وسایلو مست دی تا سره هېڅ نشته زما په وسایلو مست دی زه ستا نوکر او ستا بنګله کې څوکیدار ولې یم زما شمله او زما شان به منې زما شمله او زما شان به منې ګټه چې اخلي نو تاوان به منې او که پنجابی نو ګیله نه کوم خو چې پښتون یې باچا خان به منې مننه لاسونه به خوږ شي مه کوئ پړه مه کوئ لاسونه خوږېږي دی سره بیا به او که نه زما شمله او زما شان به منې ګټه چې اخلي نو تاوان به منې او که پنجابی وي نو ګیله نه کوم خو چې پښتون یې باچا خان به منې مننه نظم دی چې په دې خاوره د امن طلبګارو یو انسان همین مددګارو یو انسان وخان خو ګوره څومره ملنسارو یو انسان د عدم تشدد صفه سالارو یو انسان راځئ چې د بابا په لار روان شو پښتنو راځئ چې د بابا په لار روان شو پښتنو راځئ چې ټول د امن سفیران شو پښتنو تر څو به موږ اوده یو موږ به کله راویښېږو تر څو پورې چې یو نه شو نو ورک یو ورکېږو تر څو به د اغیارو په لاسونو کې لوبېږو تر څو په خپله خاوره به په خپلو کې جنګېږو د خپلې منطقې چې واکداران شو پښتنو د خپلې منطقې چې واکداران شو پښتنو راځئ چې ټول د امن سفیران شو پښتنو یو ځل یې ځکه چې ملګري ډېر دي او ټیم کم دی نو ډبل یې نه وایم دا شکر نړیوال مو د بابا په نظریه شو دا شکر حقیقت چې رابرسېره شو ښکاره شو افسوس پښتون مو یو نه شو تس نس دانه وانه شو افسوس چې زما نه شو لاړ د بل غېږ کې وده شو نو دا نه چې سره بیا مشتو ګریوان شو پښتنو راځئ چې د بابا په لار روان شو پښتنو مننه مهرباني بابا به مې ویل چې د جنګ بابا به مې ویل چې توپګار شی له ټوپکه بابا به مې ویل چې له جنګونو وکئ کرکه بابا به مې ویل راځئ چې یو شو تر ټکه راځئ چې د نړۍ سره یو شان شو پښتنو راځئ چې د نړۍ سره یو شان شو پښتنو راځئ چې ټول د امن سفیران شو پښتنو
راځي چې د بابا په لار روان شو پښتنو بابا به تعلیم وکړي تعلیم کې به فائدہ ده مرام ته به رسېږي هر څو لاره کې اوږده ده باور مې په قرآن او باور مې په الله او په قرآن مې عقیده ده په جار وایم دا مې د خپل قام سره واده ده نو بیا ستوري ځلنده به په اسمان شو پښتنو بیا ستوري ځلنده به په اسمان شو پښتنو راځئ چې ټول د امن سفیران شو پښتنو د عدم تشدد نامه د ستر فخر افغان وا چې ټول پرې متفق شو دا زموږ د بابا جان وا مونږ فخر پرې کوو چې دا د هغې قدردان وا حقوق د پښتنو دپاره شپه ورځې په ځان وا نو راځئ چې د بابا مرد میدان شو پښتنو راځئ چې ټول د امن سفیران شو پښتنو چې ټول عمر امن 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 یادولو هر ځای به چم په چم کلي په کلي ګرځېدلو پښتون چې د غیر د غلامۍ نه خلاصولو پښتون یې د پښتو د محبت په تار تړلو نو حساس یې د لیدلو په ارمان شو پښتنو حساس یې د لیدلو په ارمان شو پښتنو راځئ چې د بابا په لار روان شو پښتنو راځئ چې ټول د امن سفیران شو پښتنو ډېر مننه توجه راکړئ